الله ربي والإسلام ديني. الحمد لله المتوحد بجلال ذاته وكمال صفاته المتقدس في نعوت الجبروت عن شوائب النقص والسمات، والصلاة على نبيه المؤيد بساط حججه وواضح بيناته، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه هداة طريق الحق وهمات. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع اخرين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. انتهائي واجب الاحترام حضرات علماء کرام، اہل سنت والجماعت سره تعلق لرونکو، دغه علاقې ډیرو غیرت مندو بدین مین مسلمانانو ورو، زمونږ استاد دغه نوی جلسه او پروګرام چې د قران مجید د ختم پروګرام دی، سو ماشومانو د الله رب العالمین مقدس کتاب ته په خپلو سینو کې ځای ورکړی دی، د رب د عظیم کتاب په خپلو سینو کې محفوظ کړی دی. محترم، دا قسم پروگرامات د دغه بچو، د دغه ماشومانو، د هغوی د والدینو د تسلۍ دپاره او نورو مسلمانانو ته ترغیب ورکولو دپاره منعقد کیږي. محترم، نن که تاسو دنیا کې وګورئ، نظر واچوئ، نن د حق او باطل یو مارکه او یو کشمکش شروع دی، روان دی. په دغه مارکه کې یو طرف ته کفر دی، یو طرف ته کافران دی، یو طرف ته باطلان دی. هغوی سره وسایل اسباب هم ورسره دي، هغوی سره طاقت او قوت هم ورسره دی، د هغوی سره د دنیا واک او اختیار هم ورسره دی. د هغوی کوشش دا دی چې مسلمان د خپل تهذیب نه لري کی، د هغوی کوشش دا دی تعلق د قرآن سره ختم کی، د هغوی تعلق دا دی چې مسلمان د ذهن نه اسلامی عقیده وباسي، د هغوی کوشش دا دی چې د مسلمان تہذیب و تمدن تباہ و برباد کی. لیکن محترمو، په دغه مارکه کې بل طرف ته دغه الله والا دی، دا علماء کرام دی، دا طلباء عزوان دی، دا قاریان حافظان دغه بچی دی. محترمو، دی طرف تر بے سر و سامانی حالت دی، اسباب و حالات هم ګډوډ دي، د دنیا مشکلات هم دي، بے سر و سامانی حالات هم دي، واک او اختیار هم نشته دي. لیکن محترمو، که تاسو دغه کې وګورئ، د حق او باطل په دغه مارکه کې، د حق او باطل په دغه کشمکش کې، الحمدلله دغه درویشانو، دغه الله والو، د الله په فضل سره قسم دې په هر میدان کې دغه مارکه ګټلې ده. محترمو، سبحان الله، ان تاسو وګورئ، موږ دا پورا په فخر سره وایو، دا علما، دا طلبا، دا د الله لښکری دي، او د الله د کتاب او د الله د دین حفاظت تر اوسه پورې کړی دی. نن خدا موږ مسلمانانو ته اعزاز حاصل دی، نن د الله د کتاب راواخلا. قسم دی زموږ عقیده ده، دا قرآن جسم د لوحی محفوظ نه راغلی و آسمانی دنیا ته، بیر آسمانی دنیا نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا، ام پاک سے اوریجنل اصل شکل کی زما استاد سر موجود دے. 1400 سال زمانہ اس والا، ترنن پوری چا یو نقطہ بدل نکلے شو والا، ترنن پوری یو لفظ چا بدل نکلے شو، تر وس پوری مانو مضمون چا بدل نکلے شو. او انشاءاللہ دے بر قیمت د سبا پوری ام دغ سی وی تے قیمت پوری با نر دی لفظ سو بدل کلے شی، نہ بے مضمون بدل کلے شی، نہ بے یو نقطہ و حرف بدل کلے شی انشاءاللہ. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دورو یو وفد ورته راغی، ویل امیر المؤمنین زمونږ یو درخواست دی. ورته وایي څه درخواست دی؟ امیر المؤمنین مونږ دغه علاقې یو، چرته چې دوه پیغمبران راغلي وو، زمونږ د مشرانو د مېلمستوب مطالبه کړې وه. قرآن هغه واقعه ذکر کوي، فابو و یضعفوهما،
دیو د مل مستور نے انکار کرے ہو امیر المنین مونگ دو نمال راوڑے بیت المال کی داخلہ ہو سالانہ بہ دونوں دو نمال مونگ ہر کال را لی گو ہر کال بہ بیت المال تا دونوں دو نمال را لی گو امیر المنین مونگ چچر تلاڑ شو ایمانم راوڑے دے مونگ چا تخبل علاقے نامن شو آغاز دے سوک چی خبر شمونگ دا پلانکے علاقے ہو خلق بہ مونگ پسے استعزا شروع کی خلق بہ مونگ پسے ٹوغی شروع کی امیر المنین زمونگ درخواست دا دے فابو ایو زیبوہما قرآن اگر واقعی ذکر کئی امیر المومنین در بے دلان دینا دا یو تکی را لری کئی یو تکی اور سر بل زیاد کئی دا وربان دینا پاس اولا گوئی دا با نبا تا جوڑا شی بے نبا تی جوڑا شی مخی مانا وفا ابو ایوزو یفو ہما دیو دا دو پیغمبرانو دا مل وزمان شو فا اتو ایوزو یفو ہما کل جی دیو دا مل مستوم مطالبو قلل موسیٰ علیہ السلام و خضیر علیہ السلام دسترخانوں نے وہ چلے دے ڈوڑے گا دسترخانوں نے وہ بولے دے ڈک شو پلک ساتھ کی تازو برا مولا نصر الدین سے انہوں نے دلے بھی یہ مشرانوں نے مونگا رو لتی پیرا تا کئی یہ مولا نصر الدین سے یہ علاقی تر آگئے اخل کے توی روٹائی راوڑا یوں گے شوئے او کمران نوڑا نو دسی کار بدر سر ہو اخل کو ڈوڑے نور کو پر سر سے زور نو نو فابو ایوزو ایفو ہما مخ کے مانا و دیو انکار کرو دے مل مستوب دا غدو پیغمبرانونا وسمانا سولا فابو فاتو ایوزو ایفو ہما دسترخانو نڈک شو ڈوڑے گانے راو چلے دے امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی مچے واو ری دل غسی ور پیدو ورتی باسی کہ عمر دا کار روکی قسم دے اللہ سو یو یہودی دے مسلمانانو مدرسے تر آگئے مشر مولانا سب تپیخ شو اگر وقت دے پریسونو دور نو بس پا گوتو باندے بخل کو قرآن ولی کو نسخہ بے تیار اکڑو دل پا مشکل سر آگئے بے بداغی نخل کو تلاوت کو زیاد تر سینے در سینہ قرآن دا روانو دی یہودی دے مسلمانانو مدرسے تے کتاب راوڑو ورطو ایمارا دی قرآن ہی پا ما قرآن لکلے اول تاخر پاسے اور باندے سرزر سپنزر چڑھکا اگڑی دی اور تو یہ واقعی زان خود دیر کڑھو لے دے خوتے لگ راکا چی دن ندی پکی سلی کلی دی قرآن کلاو کو اعوذ باللہ بسم اللہ وک للا سورت الفاتحہ تلاوت للا سورت البقرہ شروع للا اور تو یہ الگ دیزی کی خوری زبر غلط لگے ولے دے لگ مخ کی لڑو الگ دیزی کی خوری زیر غلط لگے ولے دے یورو کو مخ کی لڑو الگ دیزی کی خوری پیش غلط لگے ولے دے لگ مخ کی لڑو الگ دیزی کی خوری الفاظ مخ کی رستے کڑی دی قرآن کی خود الخبیث تبا قرآن کی تحریب کے قرآن کی تبدیلی کے طالبانو ڈانگی روا غستل تاوشو دا طالبان محترم و بیاغ مخلوق دے دا دیو پمینس کیچے گیر شو گاورتی یو اللہ پا خلاص ہے بس بل اللہ نہیں تا زوکت اللہ امریکہ دا وقت سپر پاور چچا زانتا وایو دا پورا لاو لخکر سر افغانستان تراغلی وا پورا طاقت قوت سر راغلی وا وسائل اسباب ور سر خلقوی دا امریکی سر جنگ کول دا بے وقبتو وقبتو دے زمان متوسطے کالو افغانستان دا طالبانو دا مرات اسلامی سقوط ہو شو دویم کال دا زمان اولا شروع شو علا دا طالبانو نوے نوے جدو جہد شروع شو دوارہ دا امریکی خلاب سماہی ششماہی امتحان زمان شوے ہو زکلی تراغلے ہو دا محلے پا مسجد کی منس تراغلے ہو دا زمان او گوانڈی ہو اتفاقاً دیم راغلے ہو دے دا جلال آباد یونیورسٹی کو افغانستان ماو دیکھیں نا اس کو گپم لگاو یہ خبرو خبرو کہ ماو میں تبوس کو آیا کہ میں افغانستان کی سہلات دی ما تو وہی بس ویتا سو مولیان طالبان نو در جہاد جہاد لفظ دخلے نو ہوا سی ماو تل ولی ما تو وہی دا امریکی سر جنگ کول دا بھی خید ناممکنان تو لگا ماو تل ولی ما تو وہی مانا برک بیباون روانی دا کوئی اجاز دے تیارا دا جنگی انخ کاری پا نظر نرازی بیلان دے ہیلیکاپٹر روانی اگین لان دیوی لگا پوجان گرڈی کی ناس تی وردی اگستی آگا شیز باندی گولے سر نکی او آگا بیباون سگنل نخطا کئی اگی وستنم نخطا کئی اچھا بم رو دی ویل پورا علاقہ وسوزی کی وغٹا کند بدی کی زورش نما تو دیس رسول جن کئی
برحال وزد خاموش ہوں، برحال وقت یو کال تیر سو، دو تیر سو، دری تیر سو، سلو دری سلور کال پس کم دی مسجد کی زمان رو دی اوزر بیائی تیر چو اتفاقا ملاقات ہو سو مورت الوائی پلان کیا سا حالات دی اخو افغانستان کی دی اوزر لباد کی ہو ما توی والا وی خبر خوب الٹا شوی دی امریکا نیان ایڈر بد بد رئی سار کڑی نن محترم دنیا وکاتا قسم دے دا خبر اللہ دنیا تا ورکو دلا چی جنگون دا ٹکنالوجی پزور نکی گی، جنگون دا وسائل و اسباب پزور نکی گی، جنگون دا ایمان پا طاقت سرکی گی، جنگون دا اللہ پا امداد و نصرت سرکی گی. وقت اخو دلا یو طرف تا سپر پاورو بل طرف تا درویشانو، یو طرف تا دنیا لاو لخ کرو بل طرف تا دغا پکیرانو دغا اللہ والا مجاہدینو وسائل اسباب ور سرنو، لیکن نند والا ستل اسکال جنگ پا نتیجہ کی اگر سپر پاور شکست خوڑلے دے تاقیخ کرمات شوی دی. نند دنیا تا چگی لگئی طالبانو تا ہوئے جمع سر مذاکراتو تکی دی، نن قسم دے دا اگر طالب نا دا مذاکراتو خیرات واری او انشاءاللہ اگر وقت نزدے دے چرا امریکی غرور دا طالبانو پخپو کے مات جی، انشاءاللہ اگر وقت نزدے دے چرا افغان پزمکی وزن بیاد اسلامی خلافت جندو چکشی انشاءاللہ. حالات یقیناً دغسی دی، نن ہر مسلمان پزل غمجن دے پزل درمند دے سترگی لمدی دی. کم کم مسلمان ہر سبا تے چپاسی گو دے مسلمانانو دے جڑاو دے پریاد آواز اورو تا اس تو پتہ ہی پچین کرے مسلمانانو سر سے شروع دی پتہ بھی شروع دی پتہ بھی در تا فلسطین کی برما کی سے شروع دی مونگا کا منظرون موقع تا مسلمان بربند کی مسلمان خور بربند کی باغی پیٹرول والے اگے تو ور ور تکی مونگا کا منظر نم گور خو محترم مایوس نہ یو انشاءاللہ را روان دور دے دور دے انشاءاللہ مونگ مایوس نہ یو انشاءاللہ را روان دور مشرق مغرب شمال جنوب کے اسلام دے جھنڈو چتے دو دور دے انشاءاللہ را روان دور دا ہر ظالم پگریوان کے بر مظلوم لا سنو انشاءاللہ را روان دور دار مظلوم دا آواز دور دے انشاءاللہ را روان دور دار مظلوم دا جڑا نہ دے دار مظلوم دا اوخ کرو چے دو دور دے انشاءاللہ انشاءاللہ. حال محترم عارض میں کہو طالبان ورنہ را تاوزو اگر یہودی اگر مسلمان عالم تویو میں صبر ہو کئی زماؤز در محترم صرف طالبان تو بچو لگ صبر وہ کئی اور دے وائے ولی دے سکھ والا دے اور تو یہودی ہم خبلا ویلما تورات روا غصدو ماغی کی مضمون بدل کو رد و بدل میں وکو اگر میں دے یہود و ملیان آتے انامات راک للا ویل دے طول کتابون سر میں دے غکار وکو اخرنے قرآن پاتے ہو اللہ کی کتابوں پورا پورا مضمون میں بدل کر لو قرآن کے میں مضمون تبدیلی نہ دے کرے صرف دے زبر زیر تبدیلی میں کرے دا الفاظ میں مخ کے رستہ کرے دی خویل یقیناً چی دادا اللہ کتاب دے دادا اللہ کلام دے دے پا خپل اسمانی اصلی شکل کے موجود دے زب خپل منزل مقصود تا ورسے دا ما امتحان کہو زمطمئن شو ما زما تسلی و تشبی وشولا چی دادا اللہ کتاب دے دارا مخلوقات کتاب نہ دے دارا بلچہ کتاب نہ دے ما تا کلمہ ہوا ہے چھ مسلمان شم دے اسلام دائرے کے داخل شما ما سوکا لمخ کی دیو عیسائی مناظر ہو ہم سڑے نو عیسائی مناظر ہو دا ہوئی مبلغ ہو مناظر ہو مرد انٹروی کتا دینا صحافی تپوس کی وائے کھنے سنگ مسلمان شو چھر تسوکا عالم در گلے ہو پلنا چھر تسوک تبلیغی مل گرے در گلے ہو تبلیغان ډیر ښه خلک دی دا پورا دنیا کی گرزی کی دا اللہ دین طرف ته خلک راولی اللہ دی ورته ډیر خیرونه او مزید ترقیانی نصیب کی امین آمین. ویل خنو بیا تبلیغی نو درغلی عالم نو درغلی کتاب دی چرته نو کتل به څنګه مسلمان شو دی ډیر وګد داستان ورته ذکر کوي زګه نو ما صرف هغه یو نقطه تیر اخلم دی ورته وی د قران یو آیات مسلمان کړم ورته وی څنګه یو آیات مسلمان کړی
ویل یو زمیدار کاکا سره مې باز شروع کړی و، ماغه زمیدار کاکا د اسلام نړول غوښتل، ماغه کاکا کافر کول غوښتل، ما عیسائی کول غوښتل. ویل هغه کاکا امی سړی و نه پوهېدو، ما به دلایل ویل هغه به دلایل و نه پوهېدو. هغه سوچه مسلمان و زمیدار کاکا و، ما به دلایل ویل هغه به دلایل و نه پوهېدلو. ما به الله لچونه ورکول هغه تیار نه و. ویل اخیرې کې ما ته یو شرط وایو، ما تو اسلام به پریکدم خو زما یو شرط دی. څه شرط دې دی؟ چې په قرآن کې یوه غلطي وښایزا. ته وی اسلام حق دین نه دی، چلو ما ته په قرآن کې یوه غلطي وښایا. تر محمد رسول الله دا قرآن د هغه نبوت معجزه دلیل دی، چلو په دې کې غلطي را وښایا. ما وی چې دا خو ډېر اسانه مطالبه ده، دته دا پتہ نه و چې مطالبه اسانه نه ده، ډېره مشکله ده. ویل ما سره ټایم کې خو صحیح ده، پلان کې تاریخ ته به راځم، زه به په قرآن کې غلطي نه غلطیانې خیم، ته به ته وباسې. ما ته وی صحیح ده، زه راغلم. ویل ما زړه کې وی چې سودا اسانه وشوله، پته هغه نادان ته نه و پته چې سودا ډېره مشکله وشوله، پته ورته نه و چې اوس به زما سترګې د قرآن سره لګېږي. او دا قرآن هغه جاسوس کتاب دی رضی اللہ کے دی، در مشرکین مکہ لوی لوی سرداران غنت کی خلق جان تراخ کے دی، دد عرب لوی لوی فصحا بلغا جان تراخ کے دی، دد عرب لوی لوی بہادران جان تراخ کے دی، دد عرب لوی لوی مالداران جان تراخ کے دی. قسم دے دے چ کاڑ اورے دل دے کہانی پسے دی سر سوی دا قرآن دے دیوی زراغ لم. ما د خپل یو رب دراہیب خان اوسرا بھی توکللا، بلغوی ما ته تین دن ٹیم واغسلو. لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا، اے مسلمانانو چې تاسو د ایمان نه پس واپس کفر تبوزی مرتدم کی، اللہ ولی کئی دسی حسد من عند انفسهم، زرونه د کینې نه ډک دی. اللہ ولی دیو حق نه پیجنی. من بعد ما تبین لهم الحق، حق ورته درو خان سرګن نور په شانت ښکاره شوی دی. تاسو ګورئ تین دن ټیم یې واغستو، هغوی غلطي وروښودله، وروښودلې ور ونه ښودله. اول تا آخر ټول قرآن مطالعه کو، غلطي ورته میلاو شوه؟ جواب خو راکوئ که نه میلاو شوه؟ میلاو نه شوله. اوس ګوره، اوس اسلام نه قبلول دا خالص زد وو که نه؟ دی وی زمونږ عقیده دا وه چې دا قرآن نبی علیہ السلام د ځان نه لیکلی دی. خو دې آیات ودرېد، وای ما وی چې زه د چا ورخودم، زه چا ورخودم؟ 1400 سال بعد یو کس به راځي و په خپلې کمره کې به کینی او حق به ورته ښکاره کېږي، بیا به دې منی؟ دا وای دې آیات زه ونیوم. حسد من عندي د وی ما لپاره دوه لارې وي، یا اسلام قبلول دی بس، یا په زد باندې ودرېدل دي. ویل دې آیات ما ته دومره رڼا راکړلا، ما د پاره د دو لارو تعین وسو، یا زد کفر اختیار اول دی، اسلام قبل اول دی. ځکه ما د پاره د اسلام حقانیت مخې ته راغې، د قرآن حقانیت مخې ته راغې، د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم دغه حقانیت مخې ته راغې. وزیا زد اختیار اول دی، اسلام قبل اول دی، بل لار نشته دی. محترم دا زد دی کنه، د ډېر خلک تباه و برباد کړه. اللہ ما روایت کتو دا نجرانی سایان چې کله روانو ټیم خوشتره د مونږ کې نو یو لس پنځلس شل منټه واخلې بخیر بیا دا وامه اکثر خبر کیږي وي مولیان دې مونږ په ټیم کې نو ټیم شته دی انشاء الله. ها ټیم شته دی. روایت دا نجرانی سایان روانو مناظرې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دیو چی کم مناظر و کم ملایو دے چی پا کم اس باندی ناسو دے رو گرزی دو پلانا دا دسر دا دیو امیرور دی امیرور نبی علیہ السلام تخیرے وکلے دا مناظری سایی ورتوائی برباد شے تبا شے خیرے مکو آگا نبی خیر زمان دے دا امیر ورتوائی ورتوائی خچی نبی خیر زمان دے رشتونے دے بے مونگ ایمان ولی نرہو اگر دی کہ ایمان راوڑو بیا با عیسائیان زمون نا مفاد واخلی کم سے چرا کلی دا برنا واخلی. گور دنیا کی یا خود جاہل ہوئی
نو دے چې حق پیژنې د ایمان راوړي، یا مفادی وي سم مفاد ای پیسې مې سي نور څه بلاویږي، یا زد راغستی دې دو قسم مفاد پرست تا او زدی ته د الله قانون نه دجد ته هدایت وکي، د الله دا قانون نه دجد ته هدایت وکي. آغا امیر اور را مخ کې شو مدینه منورې ته ردیونه مخ کې ځان راورسو، ایمان راوړو دایر اسلام کې داخل شو، مولا راغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته کېناستو، مناظره وشوله، مناظره قبلله، دغې نه پس مرته ایمان نصیب نشو. لوی لوی خلق دی دی وخت کې تاسو ګورئ چغلی وهلې چغلی وهلې، دا تاسو ته بچپریان ګورئ کنه ګورئ. نن 2015 کې زمونږ دلته په حیات النبی مناظره وشو، چغې به وهلې ټول عمر، قسم دې را حق ورته دې ښکاره شولو کې دروخان نور وندې اخبل مشر سره ملتی بوجھ دبا صاحب سره لاس ملاو حلم پری خودا خالک حق قبول کنو دی کسی شده پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سری حدیث تی خبل عقل پسی مزد دا اللہ پیغمبر پر حدیثو پسی لارش ادل تی دا وابیان دی اسو بکتلی دی امام ابو نفر احمد اللہ پسی بے کنزل کو اللہ دا مذہب دا قرآن نا خلاف تی حدیث قسم دے کرا قرآن حدیث نا خلافی دا دیو عقل ٹک ندے یو زنانو معشوم بچے انزلے و سبا تروجو گا معشوم انزلے و کنان دی گوتا پسی گندگی پاتی شروع ہوا وی انور زنان ہوتا وی یار خوری میاش خورا و خطا خورا میاش نا دا گندگی بوئی زی وز دا پتا ورتا نیز در اگر گندگی بوئی زمان دا گوتی نزی دا میاش نا نزی مثال اگر دی دا امام ابو حنیفر مولا فقر قرآن نا خلاف در حدیث نا خلاف دا قسم دے کدے کرلی بچے قرآن پیجنی یا حدیث پیجنی نہ کالا ملی تجربے پا بنیاد درتے ہیں پخپل عقیدہ نظریہ بکل گھسے گو انشاء اللہ، پل مذہب بکل گھسے گو انشاء اللہ، مور تروس پوریا کا بچی ندی را وڑی چرا حضرت امام اعظم ابو حنیفہ مولا مذہب دا قرآن سنت نہ خلاف ثابت کی، دا علماء دیوبند عقیدہ دار قرآن نہ خلاف ثابت کی، دا حدیث نے خلاف ثابت کی، تروس ندی را وڑی اور قیمت دا ثواب پوری ویرام نہ وڑی انشاء اللہ. برل عرض میں کہو دیو امام پر اس دولا ری دی یا پس زند و درے دل دی اسلام قبل ہو لی ولی سب بار بار پدی آیات راغلم خدا سلم مانا سوال کئی خپل ضمیر سوال کئی مانا تر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا چاو رکھو دے چی 1400 سال بعد بے او کس رازی دا کار بکئی پھر ما خپل بی بی خزی داواز کو راشا ویل آگی تا میں ٹو بولا قصہ ذکر للا دا آیات ترجمہ میں ورطا وقت للا ما خزی تا ویل سکو پھر ما تا گوی جی کتار سکے زخو مسلمان ایگم ویل ماو تیل لک صبر وکا ویل خزا میرے زان سرک للا یو مدرسے تر علما یو مولانا سیب قاری سیب تکی ناست علما خبلا واقعی میں ورطا ذکر للا ویل ماو تیل چا ما تک کلیمو آئے چا مسلمان ایگم ما دا پارا بلا لار پیشتا دے لے وی زور پسی شوے ہو ما چاگر زمیدار کا کا کافر کا ما اگر اسلام نوارو ما اگر زمیدار کا کا مطالب ہوا ما دا قرآن مطالب شور رک للا زا قرآن تا نزدے اخلا ما اگر قرآن زان تراخ کا مسلمان اکلا ما دے قرآن تا سمر چی نزدی را سدہ بمزان ترکا گی ترو سماؤتا نزدی نیورا غری ورے قسم دے کہ دا قرآن ہم نزل بستر گسر وقتو دا قرآن ہم زان ترکا گی دے رفل احلار رخی نجات لار رخی محترم دا دینی مدرسی دا دا اسلام خیر نیخ قلاغانی دی دا علماء دا طلباء دا مشومان بچی دے تا خوشحال شای دے بچو تا چو گوری خوشحال شای دا اسلام سبایان تیار شو جرات دې څوک وکړي په قرآن کې ریوه غلطي وکړي تبدیلی وکړي ته ګوره دا پسې روزي خبیثه قرآن غلط وې ته قرآن مضمون دې څوک بدل کړي دې علماء ته به ګوري تاسو هم نن وخت کې د مدرسې چې دي کنه د کفر د دغه ټولو لښکرو سره بلک کوي نن هغوی هم په سوچ کې دي چې ته به د رسول سره څه وکړو نن د هغوی ټول نظر دا په مدرسو دی په دې علماء کرامو علیه حق باندې دی هغوی اوس په دې سوچ کې دي دے مدرسے لدا پیسے سو کر کے دا چاندے سو کر کے اس دے سوچا گستی زمن حکمرانان خوند دی او ٹٹوان دی دیوم وقت وقت من سر بیتے اتا سو چاند سو در کئی اس بودی ملین مارس نل اس تلک خفو شوی دی غیر مخ کے ڈر بد حال رس دے او روزانہ با تا سو سو چاند در کئی بابا سو کے رکھے دا خلق دی سلسل 50-50 روپے رکھے از میں او شاگرد دے ما تے ورو زما استاد ہوئے او ولل تے سے چور سے براغلے او نو لگے سے جو سب تے پیڑ رہے سے سے جو سب مدرسے چاندری اس سل روپے بکے راک انے سل روپے واغستے پیڑ کے ول کاغذ ڈکو پر میں ول ڈکو بیچ جب کی کے خدور تے سے چور سے کبیا سو گرالا مدرسے تو رت ویل چاند سو در کے زبر تے سے چور سے رکھ مل ماتے وی
چې مړه خدای خاطر وکړي زر روپۍ والا خو د کاغذ راکړو اوس مصیبت سره جوړ دې خلکو تر اوسه پورې ده د اخترونو کې تاسو وکتل د قربانۍ سرمنی هوې مدرسو ته به راتللې دی علماو ته به راتللې زه یې وکړه نور اوسه چې نه نصیرو دا زر په لس شل روپۍ چا سرمن نه اغسته دی د مدرسو دشمنۍ کې وکړې محترمو دی صرف د علماو دشمنۍ کې کړې دي د دې خیال دار چې دا چاندې به مونږ بندې کړو مدرسې به مونږ او نادانانو دار اسلام کلاگانی دی دا بر قیمت دا سبا پوری بھی انشاءاللہ تون کو سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا انشاءاللہ اسلام بم دا قیمت دا سبا پوری بھی مدرسہ بم دا قیمت دا سبا پوری آباد بھی دا قال اللہ قال الرسول دا گلشنون بم دا قیمت دا سبا پوری آباد بھی کم مخالفین چیزیا ہوئی تبیم نن دا مشرب دا حال نا عبرت واخلی اگر مشرب ہو کنا نن په دغسې حالت کې مردار حالت کې پروت ته لا یموت فیها ولا یحیا د دې حالت نه هغه مرګ هم خی مړه بلو چې عدالت ورتره پنځه سزا واورول زما شاګرد ماته وایي وایي دا خو ورسره احسان وکړو که نه ما ورتهویل څنګه نو ماته وایي چې دا اوس پنځه کې نو د پنځه دې وایي د دې مرګ نه خو د دې حالت نه خو یې مرګ ښه دی که نه نو چې اوس مړی کې نو ما ورتهویل نه دغسې نه ده اوس هغوی به یا پنځه کوي یا به نه پنځه کوي خو یو طرف ته بیماری بل طرف ته پنځه سزا هغه ټینشن مگر کاش کہ نن ورته څوک ورو وای پرویز مشرف صاحب هغه مدرسې آباد دي هغه علما طلبه ژوند دي هغه گلشنونه آباد دي نن ته ذلیل یې والله به نورم ذلیل کې ان شاء الله زاوته ویم کې بزین زړونو کې مدرسو د علماو خلاف څه ساتي ګوره د کربوډ رونه د ځان نه مزوړ وای هغه ابراهیم علی السلام په ور کې وو ادي کربوډ پوکی کور څورته سکه اور ته زوب نه ور ابراهیم علی السلام ونه سيزو ځان نه به دغه مرغۍ رونه جوړ کړو هغه مرغۍ وه دې مخوکې کې به اوبه راوړې په اور به ور اچولې چا ور نه تپوس وکړو په دې خو نه مړ کېږي دا اور ویل نه مړ کېږي ما ته هم پته ده خو زړه مې نه غواړي چې ابراهیم علیه السلام دې دي کې وسوځي نور مې وس نه کېږي دا مې وس دې اوبه راوړم دې اور ته ور اچو محترم مونږ به خپل وس کړو دا مدرسې بابا دې ساتو انشاءالله او تاسو کې څومره دا جنید جمشید صاحب دا تبلیغي چې خپل کاروبار کې دا درې حصو باندې تقسیم کا یو ای زتا اخلا یو خپل شریک ملګری ته ورکا وبلې سه الله ته ورکا ویل ما چې دغه څه شروع کړه ویل زما غم کاروبار چې وکړ د کروڑونو اربونو ته ورسید و زما د وس نه بل بهر د اندازا تاسو کی کسو کوي کنه دیاړی مار وی تاجران وی تنخادار وی شل زر روپۍ تنخواه دی دا درې زر روپۍ وی دا الله دې ځان سره اعظم وکړه دا مولانا صاحب تجب کی کیا دو دلتی قاری صاحب تجب کی دو اور مولانا صاحب شپگت زر روپی پا دیوا کی گزارہ کی نوکا خاوری نو خوری مار خونا دے کن دا غم بچی دی کورے دے ضروریات پی مولانا صاحب بیرہ دری زر روپی واخلا پا دیوا خل ضروریات کو رکی زکاة نیا دو مستا حلال مال یا دو مپاگی کی حصہ وگر زوا تا چی شل زر روپی دو رزی زر دیاری واخ لے کنا دی کے دو سو راوڑا مولانا صاحب تجب کی واچھو اور تو دادا اللہ حصہ و تا تا میرا ورس ہو تا چی سالانہ خپل حساب ہو لگے شل لکھ روپئے استاد غوزی تین لاکھ روپئے رواخلا یو پنزوز در منصب تجب کے واچو بڑے خپل ضروریات پورا کر منصب دا دو لکھ روپئے والا دار مدرسی جمعان دا پارا جمع کر تاہی سوئے وے تھا تا میرا ورس اول زکاة نیا دو ستاہی دا زکاة نیا دو مڑا تاسو شروع کئی یا اللہ دی یو لاکو طاقت وانا چاو کنا ستا کاروبار که بیا ترقی شروع نکلا زب پی خور که رنگ روڈ پتنگ چو کی اسے گم ستاوز دو علماء طلبا ما ٹوٹ بے جنی ما تراشا سا قسم جورم ویزے در تدر کو شروع کو بے انشاءاللہ اللہ با شریک کو رزان سرا دا اللہ دا شریک کو لو مطلب دا ندے جی وازی جماعت تے ورک دی جماعت نمکی را جماعت چچا بات کرد دی مولانا سب تم ورک دا مدرسی چی کم قاری سب دا بسم اللہ وزب اللہ وشپا چوبیس گھنٹے دل دینا سی دتم ورکا اللہ شریک کر رضان سرا سوک بر رضان سرا اللہ شریک کی زلہ سنو چت کئی سم رچے لا سن چت کئی چت کئی لا سن دب شریک کئی انشاءاللہ اللہ نن نبر یو کال تجربو کئی جزم داغین پس زمواری موسم دین مخی خبال اندازہ ہو لگو دین رسکو بے انشاءاللہ حضرونو کی دائرہ نوالے گورے چھ ملیان نن پیسے غواری داستازو رپائی لی ربر حکیم علومت مولا سب علی تعبیر ہی مولا کتاب میں کتو مخی ورزو کی اگر دغسی دستار بندی سالانہ کی وہ خلقو دا دا وای چې د مولیان په مونږ بوج دی مونږ نه پیسې غواړي راځي به سلبو نه غواړو د نن نه بس مدرسې به بند کاروبار شروع کی
ابل مولانا سے بد وڑو شروع کیا ابل مولانا سے بد وڑو سے بد وریجو شروع کم شور او جس اصل بچی دل تی ساتل شو کاروبار کے ولے شو انشاءاللہ دا گے تا عمر بیکار نہ دی علماء مدرسو تب تعالی ہو تا سنو پیسے نہ وڑو خدا گارنٹی را کے ولے سے چرا روان نسل ب مسلمان پاتی شی را کے ولے سے بندی بکو مدرسے و تہذیب بدی پاتی نشی اگے محترم دا مدرسے بابا دی ساتو انشاءاللہ او دی ماشومان بچو سرا دی مدرسے سرا دی قاری آپ مولانا صاحب سرا با کلک تاؤن عمل گرتیا کب انشاءاللہ اللہ دیر عمل کول توفیق را کی واخر دوار